Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, the class 9 biology, the chapter number 6, mung shuru kare de. Paghi ki nilane chiz mung sara kam topic te, yo topic specificity of enzyme da short topic te. Paghi basibal topic chide haga mechanism of enzyme action de. Sa chiz de? Mung ba awal wa yu chiz specificity of enzyme si shi tawele shi. Specificity of enzyme di tawele shi ka na. چی مونگ وایو چی دا یو سبسٹریٹ دا پارا با یو سپیسیفک انزائم وی آغا با پاگی با نکار کی بل انزائم چکم دے پا دی سبسٹریٹ با نکار ہو نشکو لے دا یو خاص سبسٹریٹ دا پارا با یو خاص انزائم وی سب وی دا غی ایکٹیو سائٹ چکم دے آغا با دیر پارا خاص شوی وی پا دا غی ایکٹیو سائٹ باندی با دے دا سر ملگرے کی گی اوپل فنکشن بکی چی دا ایکٹیوسائیڈ دا دی سر یو شانتینی نو دے بیا باغی با لفل فنکشن نشکو لے دی دا مونگ سپیسیفیسٹی آپ انزائم وائیو لیکن مونگ مثال بطور وائیو یو انزائم دے چی حقی تا مونگ امائلیز انزائم وائیو سور تا وائیو وس امائلیز انزائم چی کم دے دا کار بسیج پا سباندی پا کاربوہائیڈریٹ پانی بھی پا سباندی بھی یعنی دے با کاربوہائیڈریٹ چکم ریاکشن دے پا حقی کے بعدی اخیل سپیڈ سوا کی پا حقی کے بعدی اخپل پنکشن کی دے پا پروٹینو باندی دے پا لیپٹ باندی اخپل کارو نشکو لے دا سپیسیفیسٹی دا یا مونگا یو پل انزائم ویو چا اغا لائپیز دے وس لائپیز یو دا سے انزائم دے چا دے پا لیپٹ باندی اخپل کار کی دا شانتی زمو سرا بل یو انزائم دے چا اغی تا پروٹیز ویلیشی پروٹیز دا دے چا دے پا پروٹینو باندی اخپل پنکشن کی دا شانتی بل اگزامپل زمو سرا سیلولیز دے سیلولیز یو دا سی انزائم دے چی دے پا سیلولوز باندی اخپل کار کی دا ہر یو سبسٹریٹ دا پارا دا ہر یو مالیکیون دا پارا دا ہر یو ریاکشن دا پارا با خاص قسم انزائم وی چی پاگے بانی بخپل پنکشن کی دی تا مونگا وایو سپیسیفیسٹی آپ انزائم سور تا وایو ادی شاٹا پیک بانی خوب پوش وی کنا وہ زمون سرا دویر دا مرچ دے اغا میکینزم آپ انزائم ایکشن دے سوشش دے مونگا دا خبر رکو چی دا انزائم بخپل کار سنگ کی دا انزائم دا کار کولو دا پارا یو دو ماڈلی پیش شوی وی یو دو تیوریانی پاس شوی وی چی حقی تا لاک اینڈ کی ماڈل دویم نمبر تا انڈیوز فٹ ماڈل ٹک شو رومنی نمبر مونگوال چی لاک اینڈ کی ماڈل چی ہو کنا دا پیش کرو یو جرمن کیمسٹ ہو ایمیل پیشر چکم دے دا حقا نمو پا 1894 کی پا 1894 کی دا دا انزائم دا کار کولو دا پارا یو ماڈل پیش کرو یو تیوری پیش کرو دا خبر اسا کولا دا غی سٹیٹمنٹ داو کنے دوی چی اونلی سپیسیفک کی کن اونلی اوفن اونلی اسپیسیفک لاک چی سنگا دا یو خاص تالی دا پارا یو خاص چابیوی یو تالا چی دا کنا دا ہو پارا چابی نکولاوی گی کنا دا دیر پارا با یو خاص چابی پا غیبا نکولاوی گی ہم دخ کشان تی دا یو خاص انزائم چکم دی اگر پارا با یو خاص سبسٹریٹ بھی دا غیبا با دی پرار جوڑی چی سنگا یو خاص تالا دا دا پا یو خاص چابی با نکولاوی گی دخ شان تی یو خاص سبسٹریٹ چی دی پا دا با نی با یو خاص انزائم چکم دی کار کی او بل انزائم با پکارو کتا سو اگو رہے کنا دا تالا او چابی چکم دی دی تالا کچھ دا زیگے پا دی لیو خاص چابی دن نورزی بلا چابی با گیدن وابا کار نکی کنا دخ کشان تی دوی چی دا انزائم چی دی کنا دی با پا یو خاص سبسٹریٹ با نی کار کی دی پا بل سبسٹریٹ با نی کار نشکو لے دا دا ایکٹیو دا یو انزائم دے سوشیز دے اس دل تکی زمون سرا یو سبسٹریٹ راگے دا سی ٹک شو اس دا انزائم او دا سبسٹریٹ چکم دے یو پا لپکس ورزی کنا ٹک شو دا ایکٹیوسائٹ چی دا کم دے دا یو ایکٹیوسائٹ تے دل تکی مونگ دا ملگرے کو کنا پا دیجے کی گو رہو تے دل تکی با دا انزائم او دا سبسٹریٹ گو رہے دا دی لپکس ورن رہے سنگ چی دا انزائم شکل ہو دخ کشانتے ہو سر دا سبسٹریٹ دا شکل چی دی سرہ ورطن کے ہو دی سرہ اٹیچ کی دو اغیلے سے شکل نہ چینج کا دخ کشانتی دا پدی بانی پکش دلتا چی اس کمجور چو دا انزائم ہو دا سبسٹریٹ ہو دی تا انزائم سبسٹریٹ ہو کمپلیکس ورد ہوئیلیش سو تو ہوئیلیشی انزائم سبسٹریٹ ہو کمپلیکس چی کل ریاکشن ہوشی نو دا انزائم دے دا پاس چکم انزائم دے او دا چکم سبسٹریٹ دا سبسٹریٹ دا بدل دا زمون سر پرارک جوڑ شی سوشی دا جوڑ شی نیسان پتاو دا دا دو پرارک جوڑ شی سوشی دا جوڑ شو او انزائم چی ہو کنا اغا اخ کشان چی سنگا ہو کنا آغا شانتی ہو تو انزائم تی آغا شانتی ہو تو او دا سبسٹریٹ نیسی شی جوڑ کو
مارکر دے او دا سر دے وز دا دی لپاره زیگه جوړ لے دا دی لپکس وزی خو کچری زدا دا دی طرف داش ور کوم نو ورتل شی بیا نش وری دا دی ایکٹیو سایڈ په مثال ویم چې دا دی ایکٹیو سایڈ ته دا رجر ته دا چې کم دے دا ورزی بل شی ورلا نو ور دا خبره چې کم دے کړي وا ای میل پہ سر چې کم دے یو جرمن کیمسٹ ودا دا ماډل خدا ماډل بیا پیل شویو د دې نو وروسته ځکه دا ماډل چې کله پېښې چې هر یو سبسټریټ چې کم دے ځان انزایم ورزی بل انزایم ولوش دے د دې نو وروسته یو بل ماډل پېښ شو چہری تے انڈیوس پیٹ ماڈل ہوئی امریکن بایولوجسٹ وہ ڈینیل کوشلین دا ہاونو مو پر 1958 کے چکم دے دا ماڈل دے پیش کرے دا دا خبر اسوا دوی چکلے یو سبسٹریٹ مالیکیول چکم دے ہاگا پیٹ چی دا ایکٹیوسائٹ دا انزائم سرا نو دغه مالیکول د انزایم چې کوم دی د خپل شکل چینج کی په قلاره باندې د سبسټریټ سره سړي سره دغه خبره دی بل نه الټه خبره وا څنګه الټه خبره وا هغه وی چې انزایم او سبسټریټ چې کوم دی دا به زموږ سره پکس ورزي یو خاص سبسټریټ نه دا به چینج کیږي نه د څنګه ول جوړو هغه له ورزي بل بنه ورزي خود د دې ساينټیست دا خبره وکړه چې دا سبسټریټ او انزایم چې کوم دی کنه د دې انزایم ایکټیوسایټ چې دی هغه فلیکسیبل نه سشي دی هغه له چکدار دی هغه چینج کیږي د بزن له سبسټریټ کې ځای پیدا کی سشي به پیدا کی د ایگزامپل ته وکړي لکه مثال په تور دا انزایم بہت څه چینج کوم دلته کی دا سبسټریټ دغه سبسټریټ ته او دا چې کوم دی انزایم نه سشي دی انزایم اوس دا انزایم چې دی کنه چې دا د سبسټریټ سره ملاویږي نو دې بدل تک دا ځای ځان له چینج کی څنګه به چینج کی دې بدل تک راشي کنه دلته داسې دا سبسټریټ دلته کنه انزایم بدل لګا نه دلته کې جرا خپل شکل چینج نه کولی ته بګنه نو دې ځای پیدا شو نو ایکس ایکټیوسایټ چې کوم دا ایکټیوسایټ دې په کوم باندې چې ملګری کیږي دې ساينټیسټ وی چې دا ایکټیوسایټ چې کوم دا انزایم دا به فلیکسیبل وی دا به ریجډ نه وی دې چې کوم سبسټریټ سره ملاوي کې دې به هغه سره ځان له ځای پکې پیدا کی ال به دې بیا ریاکشن پدې خبره باندې پوه شئ لکه څنګه تاسو مثال په تور کوم خټه ده ایا وس بنه ده په وس بنه کې ته اوسیز نشې کده هغه پکې نه وځي ځای نشي پیدا کولای کنه هغه له پکس شیز ور کوي کنه خټه ده پاري د مارکر ته نه باسا یا غو ته پکې داسې نه باسا پکې ځان له ځای نه پیدا کی نو د ښه شانتي دوه وچ دا انزایم چې کله سب سیر سره ملایويږي د به ځان له بده کې خپل ځای چې کوم دی هغه جوړي ذکر ده ایکټیوسایټ چې کوم دی هغه فلیکسیبل له هغه ریجډ نه دی نو دا خبره چې کوم دی زمو سره انډیوس پیټ ماډل دغه یو امریکن بایولوجیست چې کوم دا خبره کړې و نو دا زمو سره میکانیزم اپ انزایم ایکشن چلاک ان پی ماڈل مون ته څنګه طریقہ خو ول چ انزایم څنګه کار کی او ان ڈی اس پیٹ ماڈل مون ته کومه طریقہ خو ول چ انزایم څنګه خپل کار کی پوه شوی پی بس ته